ونبي السلام مبارك جملة أفرمينا چاچي دا عشوري يورو جاوني ولا الله تبارك وتعالى با دا دي يورو جي پا مقابلة كي دا دا يو كال گناونا ماب كي دا ما محترم دا يولي خبره ده كنا چه دا يو كال گنا پي ماب كي يو رجا دا اسم پي نكي سباني دسم محرم باني او پا دغرز باني نبي السلام مبارك أفرمائل چه من وسع على عياله من وسع على عياله چاچه خپل اهل له د یو رزق پده د یو کاسه پده باندې دو کاسه ډکه کړي ستا په کور کې عام ورځو باندې رزق کې یو کاسه پخې ګنو دغه ټیم کې درې پخې کا تم میوا یو وړې امونه وړې وسره الک چې کم دینو امرودو شتالالم په دغه رز باندې اوسه او سعد د رزق په خپل اهل باندې وکا نو پیغمبر جمله او فرمایله چې وسع الله عليه على سائر سنت فوق چې دغه یو رز خپل خاندان له بل چاله نه ويم تا ته نه ويم چې مال یې وروړه ستا بچو له یادو خپلو بچو له یوسه په دغه روز باندې ځان لنډ او تنګ کړه بچو له یوسه الله تبارک وتعالی د آینده کال د وسیع رزق انتظام به وکړي ستا دپاره د ما نکوب انشاء الله الرحمن استاسو د بچو دپاره دا فایده ده ما محترمو استاسو د بچو دپاره دا فایده ده محترمو عاشورا د عشر نه د عشر یا عاشرا لسمې ته وي نو دی عاشورې ته عاشوره زکه وای چې دا 10 محرم دی لسمه ده نو زکه وته عاشوره وای یا بعضی علما کرام وای چې لسم ورته زکه وای چې په دې روز باندې الله د لسو انبیاو سره ډیر لوی انعامات کړی دي او اغلس تر ته اوس ویم په هغه کې د ټولو نه په ابتدا کې حضرت آدم علی السلام وای چې کله د اسمان نه راکوشو نو تیاره وه ځکه په جنت کې خو تیاره نه وه هغه رڼا هی رڼا وه هغه نور هی نور و ټوله رڼایي وه په جنت کې نو چې کله الله تبارک و تعالی ځمکې ته راکوس کړ نو یوازې و ښځم ورسره نه وه ګویا او دویم نمبر تیاره وه پې تیارې چېرته لیدلې نه وه نو نظر یې پکې نه لګېده نو درېیمه خبره ګرمي هم وه په دنیا کې هغه ګرمۍ په جسم نه خولې اوبیدې دا درې مشکلات پرې راغله چې د دې نه مخکې آدم علیه السلام لیدلې نو نو په ژړا شو په سجیده شو ټوله شپه الله ته په سجیده و چې کله رڼایي ولګېده صبحي ولګېده رڼا شوه پې د سجیدې نه راپاڅېده سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی او سبحان الله الفاظ یې وویل وایي چې کله د سجیدې نه راپاڅېده دا ټوله شپه یې یوه سجیده کړې وه الله تبارک وتعالی چې هغه صبحي رڼا کړه پې او په دې آدم علیه السلام باندې په دنیا کې ړومبی سبا راغلی و هغه 10 محرم یوم عاشوره و زما محترم او یو بله خبره هم کوو موږ چې په دا مانځه کې دوه سجیدې کوو نو چې کله آدم علیه السلام دنیا ته راکوشو نو یوې دا سجیده وکړه ټوله شپه الله ته په سجیده و او چې کله صبحي رڼا ولیده سره راوچت کړه نو دوباره بیا په سجیده شو نو په مانځه کې د امت محمدیه تر هغې نه تر اوسه پورې دوه سجیدې الله په موږ باندې فرض کړې دوه سجیدې فرض شو دا الله په ده باندې چې کومه دغه روز راوسته دا یوم عاشوره وه دویم نمبر حضرت نوح علیه السلام چې کله کشتۍ ته ور وخته دا کشتۍ درې منزله وه او د هر مخلوق نه جوړه جوړه کشتۍ ته دن نکړل دا کشتۍ شپږ میاشتې مسلسل د اوبو د پاسه وګرځېده دا کشتۍ شپږ میاشتې د اوبو د پاسه وګرځېده دې سره د خوراک سامان ختم شو الله تبارک وتعالی چې دې کشتۍ له ټکانه ورکړه او شپږ میاشتې برابر شوې الله دا اوبه ختمې کړې ځکه ځمکې به لاندې نه اوبه راویشتې او الله تبارک وتعالی به پې د اسمان نه اوبه راویشتې دا قوم یې غرق و ځکه د الله عذاب و شپږ میاشتې دا عذاب وچلېده ټول قوم غرق شو کشتۍ پاتې شوه کله چې کشتۍ ټکانې له ورله په یو غره باندې ودرېده اوبا الله تبارک و تعالی بند نکلے او صبحی او لگی دا پا حضرت نوح علیہ السلام مانے اگر 10 محرم یوم عاشورہ و زمان محترم دویم دا پیغمبر سر اللہ احسان کرو تین نمبر ابراہیم علیہ السلام چکل نمرود اور تا اغرزو اور تا ور اغرزے دا نو کپڑے تے اسو دے دے زکا بدن دا پیغمبر چھو آخو نسو دے دا نو کپڑے اسو دے دے او بدن دا پیغمبر پاتے شنو دا سے پاتے شنو بغیر کپڑو
نو چې جبريل عليه السلام ولیدل چې پیغمبر داسې دی نو اخیره روز باندې زکه اورو هغه ټیم کې سو وګونه نو د پردې سو ضرورت نو کله چې ابراهيم عليه السلام بار راوته د اور نه بار راوته او په دا اور کې سلويخت روزي مسلسل تیر کړي او د اور نه په صبحي باندې راوته نو په دغه شپه او صبحي باندې الله تبارک وتعالى د جنت نه دریخم او قمیص وړو حضرت ابراهيم عليه السلام ته ورواغوند او چې د اور نه د ریخم او جنتي قمیص کې بار راوته اگر یوم عاشورا 10 محرم و دماغ محترم دا تین نمبر لس انبیاء بدر تا برابرو سلورم نمبر حضرت ایوب علیہ السلام کله چې بیمار شو پکټ باندې شپارس ولس کاله تیر کړ مسلسل خاندان تلاړ بچی تلاړ خزه تلاړ حسب و نسب تلاړ جی کلی والے سره دغه پرې خو دو یو خوش بیابان کې پرې وته په یو کټ کې حضرت ایوب علیہ السلام وای دغه بیماری چې تیر کړ الله تبارک و تعالی چې حضرت ایوب علیہ السلام لا د بیمارۍ نه نجات ورکړ په صبحی باندې د ترا پاسه دا اغه یوم عاشورا 10 محرم و دما محترم اصلورم نمبر پنځم نمبر حضرت یونس علیہ السلام چې کله د مې ګېډ ته ورننوته او د مې په ګېډ کې ولس میاشت تیر کړ شپارس مہینے دادا مہی پا گیڑا کے دے پاتے ہو وہی دبا دا دعا ویلا اللہ دا دعا پا وجبانے کلچ دے دا مہی دا گیڑے نرا بار کو دا مہی دا گیڑے نرا وطا او دنیا تا بار رووتا دا خطو لیت بیتو پا دنیا کی چی دبان دے رنائی او لگے دا شپالس میاشتے دا مہی پا گیڑا ہو سو بھائی چی بار رووتا مہی چی اولٹے اکڑے او دے بار رو گردو اگر دف محرم یوم عاشورا و دما مخترم دا سویم پیغمبر شد پینزم پیغمبر شد اواز در آدی سویم پیغمبر شد اواز را نگه سویم پیغمبر شد جذبه والا اواز پا کرده سویم پیغمبر شد دغه سی اواز را دی چه دا کسان بعد پا که اودی شد تول دا سی تالی وی راوی گوره تالو تا نپریدم زکه نننه موضوع اهم موضوع ده دو درې منټه به اوګدیږي خو ان شاء الله تاسو ته مې قیامت صغرا درته ویم په سرزمینې کائنات کې چې د ظلم انتها شوې ده د نبی رسول الله مبارک د اولاد سره حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د کربلا په میدان کې شهید شوی ده هغه خاکه ویم نن زما محترم او تاسو ایمانی غیرت بیا د خپل ایمانی غیرت موازنه وکي بیا چې زما غیرت څنګه لري د دین په مقابله کې شپږم نمبر پیغمبر ویم حضرت موسی علیه السلام چه کلا د فرعون بربریت سیوا شو الله بحر قلزم ورته کولو کو او دا موسی علیہ السلام بحر قلزم باندې ورورو دو الله تبارک وتعالى دول اسلار کولو کړي وي اغه دول اسلار باندې د موسی علیہ السلام چې کم قوم او اغه ورورو دو او موسی علیہ السلام هم ورورو دو وای اغه امسای واپس بحر ته نږدې کړه د بحر مسته دا فرعون او ټول قوم دا اغه چې کوم متبعينو اغه ټول دغه تراغلو الله تبارک وتعالى چې موسی علیہ السلام د فرعون نه نجات ورک او فرعون غرق اغه 10 محرم یوم عاشورا و زما محترم وای نبی علیہ السلام مدینه منوره تراغ چې وکتل يهوديانو روجوا 10 محرم باندې نبی رسول الله ته دا روزه سنی سي نه نبی رسول الله بم روزه نیولا نبی رسول الله بم روزه نیولا نو تاسو ته ته که دا روزه د سنی سي نو اغه ورته وی په دا روز باندې زمون پیغمبر د فرعون د ظلم نه بچو د اغه په خوشاله کې مونږ دا 10 محرم باندې روزه نیسو نو نبی رسول الله مبارک او فرمایل چې نحنو احق به موسی زه خو تاسو نه زیات حق دارم د موسی علی السلام چې زه د اغه تابعدارې کې زه دغه حکم نو نبی رسول الله بیا مدینه منوره کې د مدینه منوره خلکو ته بیا امر وکړ چې د عاشورې دا روزه نیسه او د اغه یو جمله وي د عاشورې دا یو روزه نیسه او د يهوديانو د مشابهت نه یو روز وسریا مخکې پنه هم محرم باندې یا یو روز ورپسې بعد کې پنه سم محرم باندې یو روز وسره اضافي روزه نیسه چې د يهوديانو مشابهت را نشي وای دغه پګم نمبر پیغمبرو موسی علیه السلام او هم نمبر حضرت عیسی علیه السلام چې کله د عیسایان ورپسې شو دی قتل کو عیسی علیه السلام یو کمرې ته ننوته او مخکې د ځان نه چې کوم مشروع جوړ کړو هغه ورپسې مخکې ورننوته نو موسی علیه السلام په باره کې قران کې رب تذکره وکړه وما قتلوه وما صلبوه بل رفعه الله الیه ولكن شبه لهم دا قران دا تذکره کړه چې موسی عیسی علیه السلام الله اسمانو ته اوخېجو د اهل سنت والجماعت زمونږ د عقیده ده چې عیسی علیه السلام اوس هم په اسمان باندې دی او اخر د زمانه کې به عیسی علیه السلام را کوزیږي د دوو پرښتو د پاسه به لاسونه ایخي او د یو یو ساده وجنه څومره چې په دنیا کې کافر
ګران دي چې عيسى عليه السلام یو ساوالي دا یو ساسره به یو کافر مرداريږي د ما محترم شوک سره سبحان الله وای الله دا عيسى عليه السلام او عيسى عليه السلام الله اسمان ته اوخېجو الله چې پکم رزبانه عيسى عليه السلام د عيسایانو نه بچ کړ او کم کس چې د ځان نه مشروع جوړ کړ د عيسى عليه السلام د قتل د پر اول کمرې ته نه وته زمارب د هغه چهره د عيسى په چهره باندې بدل کړ هغه خلکو یې عيسى عليه السلام دا هغه خلکو قسم نه کوي ما دی قتل کو په سليمان نه کو سايته وستا قران د مارب تذکر وکړه چې ولاتن شبه لهم دی خلکو شبه وکړه چې کدا زمون مرګره دی نو عيسى عليه السلام څه شو او کدا عيسى عليه السلام زمون مرګره څه شو په دې تاسو کې خپل مرګره لړ زمارب چې عيسى عليه السلام دا دغه خلکو نه نجات ورکړ او اسمانونو ته وخته هغه روز 10 محرم يوم عاشوراء د ما محترم دا دومره بختور میاشت دی دا دومره بختور روز د ما محترم دا وم نمبر اتم نمبر زما محترم حضرت یعقوب او نهم نمبر باندې حضرت یوسف علی السلام چې حضرت یعقوب نخپل بچی جدا شو دا جدائی د پلارو د بچی په مابین کې دا جدائی زویم د پیغمبر او د پیغمبر په مابین کې دا جدائی د یو محب او د محبوب په مابین کې دا یو جدائی د یو عاشق او د معشوق په مابین کې ځکه دا یعقوب علی السلام د یوسف علی السلام په مینه او محبت کې خپل سترګې بیللې وې خپل نظر یې بیللو 40 سال د خپل بچی نه جداو په کوم ورځ چې الله تبارک وتعالى دا دو پیغمبران یو ځای کړ په کوم ورځ باندې چې الله تبارک وتعالى پلار او زوی یو ځای کړ هغه ورځ د یعقوب علیه السلام د خوشحالۍ انتها وا او هغه ورځ زه به وایم چې لسم محرم یوم عاشورا وا زما محترم دغه یو عام عاشورا وا دا نهم او لسم نمبر اخره کې راځم خکته د جناب محمد عربي محمد مصطفى محمد مجتبى محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک باندې د فقر عالم نبی السلام په دنیا کې غریب قرآن کې الله تذکر وکړه الم يجدك يتيما فاوى محبوبا تما یتیم نو پیدا کړي تما غریب نو پیدا کړي تما کمزور نو پیدا کړي تما فقیر نو پیدا کړي په دغه ورځ باندې چې نبی اسلام ته بیبی ملو شو په دغه ورځ باندې چې نبی اسلام د فقر نه نجات ملو شو په دغه ورځ باندې چې نبی اسلام ته تجارت والا مال ملو شو په دغه ورځ باندې چې محمد رسول الله ته د فقر نه مالداری ملو شو هغه دن دغه ورځ د خدیجه الکبرى سره د نکاح وروسته د نبی السلام د مادارې وروسته هغه نسم محرم یوم عاشورا و زما محترم یوم عاشورا و زما محترم دا لس انبیاء چې الله تبارک وتعالى نبی رسول الله سلام مبارک ته فرمایل چې ما تابانې د فقر ولا زمانه ختم کړه او تابانې مې خوشاله ولا مدارې ولا زندگی را وستا هغه زندگی د څه زندگی وا هغه زندگی د سکون او د راحت زندگی وا په دا انبیاء باندې یو درته بات کې بلم وې یو درته بلم وې چې حضرت سلیمان علیه السلام حضرت سلیمان علیہ السلام نسلویخ ترزو دا پارا بادشاہی تلی وا بیا آخر اکی دا کربلا واقع کن بس بیا ختمی گو وی سلیمان علیہ السلام دا پارا سلویخ ترزو دا پارا دا سلیمان علیہ السلام نا بادشاہی لارا چه بادشاہی لارا منظر دا سیو وی سلیمان علیہ السلام با یو گتمہ اچولی وا آغا گتمی پا وجہ باندی وا دا پا دا تولو پیریانو باندی گویا مملکت و حکومت کو یو پیرا بار تا آغا گتمی خپلی بی بی تا اوالا کرا آغا گتمی خپلی بی بی تا اوالا کرا دا تا تا سوالی دا تا ولاری دینشتا دا وخت را دی قربان کړ دا وخت را دی دا وخت ځکه لاندې حال او چې بیا دا وخت نه راځي نو لاندې حال ته مراده برخې جېلې او دا وخت دراتو تاسو ته نن یو جمله وې دا خبره کوم د دین مخکې یو جمله وې او دې جملې ته د زړه په وګونو باندې توجه شي دا جمله با ستاده ولادت نه والا د مور د گیډې نه چې تروتی تر نن تاریخ پورې به دا جمله تا نی اورېدلې نن د فقیر نه وره عجیبه جمله ده او استاد لپاره پکې خیرم دی ډېر نبی السلام مبارک او فرمایل د پیغمبر د خلې نه ویم د ځان نه ویم د پیغمبر د خلې نه ویم خو تاسو به د مولیانو نه تر نن تاریخ پورې نه اورېدلې نن فقیر نه وره او د زړه په غوږونو باندې وره توجه شته تاسو دا غصه پکې شاته شاته کسانو ته ګوري توجه شته شوک سره سبحان الله وای اواز رانغه شوک سره سبحان الله نبی السلام او فرمایل چې کوم انسان د جمعې پرز او دس اوکی او د کور نه راوځي توجه غواړم او دس اوکی او د کور نه راوځي او پیاده راشي ولم يركب
سورلی باندې نه سوريږي پیاده را رواني قدمونه اخلي او د امام خواله منبر سره کینی امام سره خوا کې په اولنی سب کې زشانه کینی په اول سب کې کینی نبی رسول الله مبارک جمله او فرمایله توجه شه جمله ته انسان او دس او کې پکور کې ولم يرک پسورلی عمران شي پیاده راشي جمعه ته د امام سره نزدیم کیدی نو جمله نبی رسول الله او فرمایله چې له اجر سنت صيامها وقيامها ده دغه انسان ده پاره الله تبارک وتعالى ده یو یو قدم په مقابله کې ده یو کال ده رجوع او ده یو کال ده تهجد او ثواب ورکی ده ما بطرف ان شاء الله دینه بعد به عمل کیږي ان شاء الله عمل بکیږي ده یو یو قدم مقابله کې نو ده کور نه چې ده سمره قدمونه تر منبر پورې راغستې دي او دس کې دي کړې دي ده یو قدم په مقابله کې ده یو کال ده رجوع ثواب ملاويږي او ده یو کال ده شپې ده تهجد او ثواب ملاويږي ده ما محترم عجیب جمله ده کنه او عجیب کمال پکشته کنه په دا قدمونو کې نو کو به ان شاء الله الرحمن کو به خیر دی بعد کسانو سره دغه نو د دې جمعات نو د دې اډې د خلینو سورلینه اخوا کوزیږي او د سونه کور کوي او سورلینه د دې اډې نه اخوا له کوزیږي پیاده را روانه وي خیر دی د دې لپاره چې د محمد رسول الله دا جمله شي او د جمعات تر مخ کې سب تر را رسوي مخ کې سب دې د تزان نه رسوي د یو یو قدم مقابله کې زما رب دا اجر ورکی د ما محترم نو خبر مې دې پورې کوله چلو سليمان عليه السلام بار تتنو هغه ګوتمه تنگ شوی خونه یې کنه که تنگ شوی بیا دا واقع و پسې نه کوم وای سليمان عليه السلام چې دا ګوتمه کور ولا ورکه چې زه بار تزم او رازم دا ګوتمه ځان سره کا و چې کله بار ته وته نیو جن پیری راغی هغه ته پته و نو د سليمان عليه السلام شکل جوړ ک و هغه ګوتمه را کله سات بعد راغی نو هغه بیبي و هغه بس دا بده ما خاون پیغمبر نو ګوتمه ولا ورکړه چې ګوتمه ورکړه د دنیا نظام ګډوډ شي جی د دنیا نظام ګډوډ شو او داسې نظام شي چې کوم حرام سيزونو هغه ټول حلال کړو دا حلال دي خوره خنزيران او سپي دا حلال دي خوره شراب خوره د دنیا نظام ګډوډ شو سليمان عليه السلام ته پته ولګېد چې قبضه زما په حکومت باندې زما په حکومت باندې او دا غلطي ته الله ولې وکړه تاسو ته پته ده د په یو قوم باندې جنگ وکړه په هغه قوم کې یو جینه راوسته هغه جینه ډیره حسن والا و ګویا سليمان عليه السلام په نکاح وکړه نو هغه به ډیره خفه و سليمان عليه السلام وتی ته ولې خفه وې زه پلار پسې خفه يم زما پلار تا په جنگ کې قتل کړی دی نو یو کار وکړه کده هغه تصویر او بوت ته را لجوړ کړه زه به خوشاله شم نو سليمان عليه السلام د هغه په محبت کې بوت او یو شکل جوړ کړ د هغه غلطې په وجه باندې الله تبارک وتعالى سلويخ پروزه سزا ورکړه دا سليمان عليه السلام به د دریاب په خوا کې ناسو او دعاګانې به کولې او جړل به دعاګانې به کولې او جړل به او کله چې سليمان عليه السلام د سلويخ پروزه برابر کړ د هغه ته جن ته پته ولګېده چې اوس که پته ولګېده سليمان عليه السلام را باندې قادر شنو خیر نشته قتل کوي بس هغه ګوتمې دغه ته اوښته دریاب ته اوښته او په دغه دریاب خوا ته سليمان عليه السلام به زندگی کوله میان وانه سره په خوا کې ناسو د هغه سره به میان پاکول او پاګې به زندگی ته یا بادشاہو په تخت ناسو یا به میان وانه سره میان پاکول ځکه زما رب وي چې تختی خجولو ته زیمه چې تختی خجولو وانه چې تختی خجولو وانه ته ذاتم زیمه او رات ته تخته الټکولو وانه ذاتم زیمه زما رب وي تخته الټکولو وانه ذاتم زیمه رات او رات په سليمان عليه السلام باندې د بادشاہي تخته الټه شوه رات او رات په عمران خان باندې د وزیر اعظم تخته الټه شوه دا زما رب دی دا زما کول ولا رب ذات دی وای چې سليمان عليه السلام وکتل اميه يو ميه پاکو هغه مې ته ګوتمه راغلې و هغه ګوتمه واپس واچولا الله تبارک وتعالى سلويخ ترزې پس چې کوم بادشاہي ورکا هغه بادشاہي دسم محرم لسم محرم د يوم عاشوري ورځ و د ما محترم دا سه بختور روزي چې الله پکې د انبياو سره احسان کړي سلام علیکا